د فرات بيد حکیمولا او د هغې د ټول ټیم مشهوري هغې ته د پرستلب مبارکبادي م ورکوم. چونکې زمونږ شب قدر زه به داسې یومه چې مسله استان دی، مسلې خو پکې ډېرې زیاتې دي، خو که زه یو مسله د عوامو ته وړاندې کړم نو زما په خیال چې ټول عوام به سره ګري شي. په هغې کې که تاسو وګوره دا زمونږ د شب قدر خط نبوه چوک چې کوم دی، دلته یو روټ شورو دی تقریبا چې دا شورو دی د 2013 نه، داسې دا یو روټ شورو دی، 100 کیلومتره روټ دی. یو خو په هغې کې چې کوم دې ته دا سایډ ته کومه وله جوړېږي یا لختې کوم جوړېږي نو هغه کنکریټو او دوی ټیکهدار صاحب پکې ګټه ولګوله. نو یاره دغه ګټه د چا په خوښه باندې ولګېدله، چا په ایما باندې ولګېدله، نو دغه کې یو ښکاره کرپشن دی، دغه کې یو ښکاره مسله پرته ده. او بار بار زموږ د میډیا رونو او نورو خلکو هم په دې باندې خبرې وکړلې، خو دغه مسله تر نن تاریخه پورې حل هم نه شوله. په هغې باندې چېرته انکوایري هم کنډکټ نه شوله. زه انټي کرپشن والا ته زه عدالت نور ادارې چې کوم دي زه د هغې نه دا مطالبه کوم چې یاره موږ تاسو ته روزانه لګي پریس کانفرنس هم کوو، دا وازونه هم وجدو، اخبار کې بیانونه هم لګي، خو داسې زورور خلک شته چې دې کې څوک انکوایري نه کوي یا دې له څوک خواله راځي نه. زه دې ټیکهدار ته حیران یم چې دا ټیکهدار څومره پاورفل سړی دی چې د شب قدر سره یو ظلم راغستې، شب قدر سره یو زیاتې وکړو. هغې نه که تاسو وګورئ زموږ سیورج لاین کوم اوس دا حال یا چې کوم بارونه وشو یا کوم شروع دي، په دې کې سیلاب په دې بازار کې تباهي وکړله، نو اوسه پورې دا د شب قدر دا پیسې راځي په کروڑونو روپۍ په اربونو روپو دا رالی او د شب قدر دې بازار کې ورک شي دا پیسې. په دې چوک کې تاسو وګورئ دا میډیا رونه به تاسو سره ټیم کې درخو یا به تاسو خپل هم کتلي، دغلته روزانه چې کوم دی ګاډي دا کاڼي اوچتوي، او کله پې زنانه لګېدلې، کله پې ماشوم لګېدلې، کله پې سړی لګېدلې، کله پې د چارو دوکان شیشه ماته شي، نو دې کې به سبا له داسې یو ناخوشګواره واقعه وشي چې هغې نه به څوک خدای مکه په سر به ولګي او وفات به شي، مړ به شي. نو زه ای سي صاحب ته، زه ډي سي صاحب ته، او زه انټي کرپشن ته، زه نیب ته، یا څومره ادارې چې دي سپیشل برانچ یا ډي ایس بي یا نور څومره هغې ته ویم چې په دې کې تاسو انکوایري وکړه، په دې کې تاسو ډایرین وکړه، دا خبر تاسو روچته کوي. شب قدر سره یو ظلم یو ناروا شروع ده. کله د بیوټیشن په نوم باندې هغه پیسې راوړي، چېرته به لاره جوړه کړي، چېرته به روډ جوړ کړي، دغه پیسې غیر سیاسي مقاصد دپاره استعمالوي. نو موږ خو روزانه دا چغې وښو، دا لانجې موږ موږ چې د میډیا په تھرو باندې روچتی کړو، په دې باندې څوک اکشن واخلي، خو په هغې باندې څوک د اکشن اخیستو والا څوک شته دی نه، دې خواته څوک ګوري نه. نو دا ډېره د افسوس خبره ده. زه د میډیا په وساطت دا خبره کوم که چرته د دې روډ دا کوم ټیکهدار چې د خلاف انکوایري ونه شوله یا د باندې چا انکوایري جوړه نه کړله، نو انشاءالله د شب قدر د عوامو عدالت به بیې لګي په دې چوک کې به لګي انشاءالله. زه به ته مخکې مره شب قدر عوام به راپسې، او زه به د سره بیا دې انشاءالله کړ دې ټیکهدار سره موږ دلته په دې چوک احتساب کوو چې کانکریټ چرته لاړلې، تا دا ګټه د چا په خوښه ولګوله، یا ته په دې روغ دا ناقص مټیریل ول استعمالې. په دې باندې یو ځل پریس کانفرنس وکړو زموږ یو سیاسي ورکر یو ملګري، هغه له بیا تا 1,50,000 روپۍ د چا په لاس باندې راولېږلې، 50,000 چا واغست، 1,00,000 روپۍ چا واغستلې. دا ټولې خبرې موږ ته ښکاره دي، موږ ته پته ده، خو چونکې موږ د دې ملک د دې ادارو موږ قدر کوو، موږ ته همیشه د قدر په نظر کتلې دي. موږ د هغې نه د امید ساتو چې یاره دوی باز موږ د دې شب قدر د غریب عوامو سره مرسته وکړو، د دې روډ د دې سړک یا په اسپیټال کې چې کوم مسلې شروع دي، په دې باندې به دوی اکشن واخلي او طرف ته به دا خبره بوزي. زموږ دلته نمایند، زموږ چې کوم منتخب نمائندگان دي، زه دا غینم دا یو مطالبه کوم، یو اپیل کوم، تاسو یو طرف ته د کرپشن خلاف نارې وخی، د کرپشن خلاف جنگ کوئ، بل طرف ته په تحصیل شب قدر کې څنګه چې په تاسو د پاکستان دا اویو کالو د 15 اویو کالو حساب غواړي، دغه حساب موږ دا شب قدر عوام د دې اویو کالو یو اویو کالو حساب کتاب موږ غواړي. شب قدر دا شب قدر کې موږ ګوره، شب قدر کې کالج نشته، ټیکنیکل کالج نشته، دا هغه پرایویټ هغه استادانو ته هغه ټیچران ته سلام پیش کوم چې هغه موږ د شب قدر لپاره پرایویټ کالجونه دلته راوړي یا پرایویټ سکولونه دلته راوړي، او هغې دلته زموږ ماشومان یا زموږ هلکان دا فیسیلیټیټ کوي او هغې ته کالجونه کولاوي. خو بل طرف ته وګورو زموږ د علاقه ډېره غریبه ده، موږ دا پسمانده علاقه ده، نو د چا به دغه د پیس تورکول وس کېږي، د چا به د پیس تورکول وس نه کېږي. نو دوی خو په ایجوکیشن کې د دوی کارکردګي صفر ده. که په هیلت کې ته وګورې، په هیلت کې زما دا ملګری نه سه په هسپتال به تاسو سره تفصیلي خبرې وکړي، خو که تاته یو سرنج راخلیم یا ته یو کیلونه راخلیم، به ته بار د بازار نه راخلې. که ته وګورې نو د دوی دعوې، که ته وګورې نو ستا به دا یقین نه چې زه په شب قدر کې اوسېږم. د فیسبوک د حده پورې، د سوشل میډیا د حده پورې، د دوی دا پیرسم دی، او دلته نیرونه دي، باغونه دي، دلته یو دلته ایرپورټ هم شته، دلته کالجونه هم شته، دلته هسپتالونه هم شته. خو بیا که ته چېرته په پریکټیکل دغه باندې دلته راشي، نو دلته بیا نه سکول شته، نه کالج شته،
د تعلیم نظام در هم برخنه دغه تاسو کولو والا څوک نشته لري وختي میډیو ټیچر پوسټ کتو فیسبوک لور کړو چې درې میاشتو نسلونټانو ته بوکس نه ملاویږي نو هغه غریب التجا کړی و حکومت ته هغه ریکوست شو چې راته ماشومان د کتابونو ورکړم کتابونه نشته نو زه دغه کې ډیر افسوس مې کوزه چې دا ماشومان دا ګولالی ماشومان چې کوم ماره تعلیم نه محروم پاتې کیږي د کرونا په وجه باندې د تعلیم نه محروم پاتې شو اوس که تو ګورې ته بوکس نه ملاویږي نو دا ماشوم به په اگزام کې څه کوي دا به امتحان چې دا ورکوي د سره چې بوکس نه دا بس زده کړه څه نه کوي نو دا د دوی د تعلیم نظام دی دا دوی تعلیم سیستم دی ځکه دی ګوره په دې ماشومانو کې ډاکټر شته په دې ماشومانو کې به انجینیری عالم به وي قاری به وي په دې کې به فوجي په دې کې به پولیس والی دي کې مختلف مکتب فکر خلک هم د دې ماشومان روزي کې د پاکستان معماران دي هغې دغه د سوالونه کوي چې موږ له بوکس راکړه دا د تعلیم نظام شو د هسپتال خو تاسو ته مو ویلي د روډونو زموږ دا حال دی کرپشن خو په پیک پوینټ باندې روان دی داسې مې اورېدلی دي انشاءالله خیر ثبوتونو سره به راځم کوم چې د مومن ډیم په ځمکو کې کوم خورد بور شوی دی کومې مسالې شروع دي یا زموږ دلته یو زه به دې ټیم کې د هغه نوم هم نه اخلم او ښکاره کوم هم نه خو د چا یو ډیرینګ شروع دی 10 کروڑ روپۍ هغه ورکړي دي یا یې ورکوي یا هغه د خپل کرپشن د پټولو دپاره هغه یو سیستم روان کړی دی نو دا 10 کروڑ روپۍ د چا دي دا د شبقدر د عوامو دي دا د غریبو خلکو دي دا به انشاءالله کړي تا نه به د دې تپوس د دې پوښتنه دا د شبقدر عوام کوي تا نه به د اوټ په طاقت هم کوي تا نه به د اوټ په زور هم کوي خو دلته زموږ یو خپله جرګه سیستم هم شته دلته زموږ یو علاقایي معاشرتي زموږ یو نظام هم شته چې موږ به ستا د کور مخ ته به احتجاج کوو موږ به په دې چوک کې احتجاج کوو تا ته موږ چې تا دا پیسې چا له ورکړي دا پیسې ته چا له ورکړي او په څه وجه ورکړي تا عمومي نمایندی ستا څخه ته خلکو له رشوتونه ورکړي تا چې تا غلا کړی دا که تا غلا نه وې کړی تا به چا له رشوت نه ورکولې ته چې دا رشوت ورکړي تا د شبقدر د عوامو حق ول انشاءالله د عوامو حق تپوس به درنه موږ کوو او ډیر زړه به درنه کوو انشاءالله کیرن قریب به درنه کوو چې دا کوم خورد برد په دې کې شروع دی زه په اخره کې د ډي سي سیب د اي سي سیب د ډي پي او سیب او زه دلته سپیشل برانچ ته ویم آی بي ته ویم ډي اس بي ته ویم زه نیب ته ویم زه انټي کرپشن ته ویم چې په دې باندې تاسو انکوائري نه شروع کړئ په دې روډ باندې تاسو انکوائري وکړئ د دې ټیکادار خلاف تاسو انکوائري وکړئ دا وړ د شکار التوا او به چې ته التوا شو به دا لیټ شو په دې کې ته د چا په ایما باندې لګې چې تر ناقص مټیریل استعمالې تر شه د روډ د حال وګوره دا په دې باندې تا دا تاسو کې دا ته خوړ جوړې دا ته دا د مین د مومند شهرات جوړې دا ګټوي دا دا د باجوړو د سي دیر ته سواد ته مومند ته تر د افغانستان پورې دا د بزنس دا یو روډ دی زمونږه او دا به د ټول پاکستان سره ملو دی هغه روډ پورې ته خندا کې لګي نو دې کې باز دې ته حیران د زبر لات د باندې د چا لاس ته په دې خلکو باندې موږ دا مطالبه کوو د دې موجوده د خپل ادارو نه حکومت قشته دي نو چې موږ وزیر اعلی یاد کو وزیر اعلی خو پیژنم نه چې څوک دې ځکه چې څو بور دغه موږ سره کارکردګي شي نه کړل دغه نه موږ خبر نه چې هغه څوک دې خو به هر کې په موږ د خپل ادارو نه دا مطالبه کوو چې د خلکو خلاف د اکشن واغستل شي په دې خلکو باندې انکوایري نه کیږي ککې نه اصل نو ان شاء الله کې خیر به موږ د پېښور پرس کلب مخې ته یو بورپور احتجاج کو هغه به ان شاء الله کې به موږ ریکارډ کو دی خلاف به موږ انکوایری کو موږ زبا عدالت تم زم دوی خلاف ان شاء الله زما یو بل دغه کې چر دی دارو د خلاف سټینډ وانه غسو به ان شاء الله د عدالت دروازه کټ کو زبا به عدالت تم عدالت دروازه به ان شاء الله